أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، أفضل صلواتك بعدد معلوماتك، وبارك وسلم. دوما سيبارا خيرني ركودا شوي سبقت بيان شيو بني إسرائيل غیبان اللہ جل جلالہ جالوت قوم عمالقن طرف مسلط کو او دلیه بیه بیخکنی اکڑلا چی اکثر خلق یه ور قیدیان کرل او مال حال تنواغستل او دارن ٹکسی پی مقرر کو نبیا دا خلق سموئل علیہ السلام یا شموئل علیہ السلام تراغلل او غی تیوی جزمون دا پار یو حاکم بادشاہ چې دغه مقرر کړي. سو تر دغه وخت پورې نبوت او بادشاہت دواړه جدا جدا چلیدل، و خاندانه کې به چلیدل. او بل یو وجه دا وه چې شمویل علیه الصلاۃ والسلام دی بوډا شو، انتهایي کمزورې وه. د دې پوه یو چې یاره یاره هم له بل مضبوط بادشاہ په کار چې زموږ د لښکر سپه سالاریو کې د هغې دپاره مطالبه ترنه وکړله، نو الله جل جلاله طرف حکم راغی چې طالوت هغه دې دپاره بادشاہ دی. دې خلکو پای کې چون چرا کول، اعتراضات یې کول. ورته وویلی شو چې دا الله جل جلاله غوره کړی دی، الله جل جلاله له فراخي د علم او د جسم ورکړی ده. او یوه نښه د تابوت ته چې فرشتې به تابوت روړي، هغه چې تاسو ته به میلو شي، نو هغه تابوت هم دوی ته میلو شو. اس مخ کی ذکر آیتون کی ذکر دے چے حضرت طالوت دے زان سر تقریباً اتیازر لخکر آغا واغستو، خو بعض وقت چی دن آغا امتحان آغستلی کی گی، یا خود امیر دے طرف امتحانی چو کتلی چی آیا دا کسان کم لخکر دے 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 خپل سپای سالار دے خپل امیر اطاعت کی کی اطاعت نکی. او بل دا چې کله آواز د جنگ د پاروزی نه هر سړی په جوش او خروش کې راشي، او هر سړی وي آواز میدان ته وزما، خو چې کله مقابله شروع شي نو بیا هلته کې خپې په رپېدو شي، بیا متزلزل شي.